سلامونونی کی ہلی یواد والو کچرت تاسی دی کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کا دا افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لباندی ہر رقم معلومات واری نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلاف کرکٹ دا سرا سبسکرائب کرے اور سر پا خواہ کے پا دا گنگڑی بٹن ہم کلک ککڑے تر سو زمونگ دا ہر نیوی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسی دا در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیوادوالو ہیلکم چی تاسی برو غجورو پسی حت منظم یاستے ملگر افغانان دی چی دا افغانستان دا پارا ویادو نرادوی راشد خانی او بلا دا سکر نامہ تر سر کردے دا چی دا افغانستان نومی پا نڑائی کے حیران کردے دے ملگر راشد خان بگ بیش کے دا خپل ٹیم لپارا دا کال غورا لوبغالا شو چی دا دیر دی ویار زیدے دا کرکٹ ڈگر کی دا افغانستان تکڑا تو پچون کے او تو پہن کے پا ہر ڈگر کی اڑن کی او بریالی وی نموڑی پا خپل کم عمر کی دنڑائی پا بلابی لوگور لیگونو کی لوبی دلے او حل تیل لزانا حیرانون کی وڑتی ای خود لی دی ملگر راشد خان دے ہند آئی پی ایل اسٹریلیا بگ بیش لیگ بی پی ایل او یو زیاد شمیر نور و مشہور لیگنو کی دنڑائی تکڑت و بلوگارو پڑوان دے پا خواہ انداز زلی دلے او ہیوات تیے ویار گٹھلے دے استاد ویل شوی چی دا اسٹریلیا دا بگ بیش لیگ کی راشد خان دخپلی خی وردیالا کبلا دخپلی لوڈل لپارا للوری دا کال غور لوگارو اعلان شوی دے راشد خان دخپلی لوڈل سٹرائکرز للوری دا تیر کال دا غور لوگارو پا توگا دا حق دا خی وردیالا مخی ٹاکل شوی نموڑی دا دی لیگ دا لوبی پر محال شی لاستا راوڑنی لرلی راشد خان چی سپینر بالر دا کلا کلا تو پہن هم پخ شان کوی دا دویم زل لپارا دا خپلی لوبدل لوری دا کال دا غورا ارزخت من لوبغاری پنوم و نمول شو راشد خان کال توانی دلی او چی سا کال هم توانی دلی او چی دا خپلی لوبدل لپارا نونس ویکٹی او دری نوی مندی وکڑی او پا دیری خی وردیا خپلا لوبدل تر بریا ورسوی راشد خان ویلی خواخیم چی او زلبیا دا خپلی لوبدل لوری دا کال دا رزخت مند او ورلو وارو پتو پا توگا ٹاکل کیگم ملگر راشد خان اس محال پا ہند لیگ کے آئی پی ایل کی لوبی گی چی تیرش پایی پا خپلا خپلی بے ساری ورتیا سن رائز لوبډله بریا ته ورسوله چې له امله یې نوموړی غوره لوبغاړی هم شو راشد خان یوه ویکټه او د لوبې په وروستۍ برخه کې چټکې منډې وکړې چې لوبډله یې بریالی کړه نو ملګرو دا یو ډېر د ویاړ ځای دی چې افغانان یې راوړي او راشد خان یې راوړي د افغانستان لپاره نو تاسې د خپل لوبغاړي په دعاګانو کې یاد ساتئ د الله پامان